Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. نن زموږ ټاپک چې دی هغه د فارماکالوجي دی فارماکوکینیټکس. اوس فارماکوکینیټکس څه ته وایي؟ بیسیکلی د فارماکالوجي ټو مین ټایپس دي یا پارټس دي. فرست نمبر فارماکوکینیټکس او سیکنډ نمبر فارماکوډاینامیکس. اوس فارماکوکینیټکس ډیفاین کوو چې فارماکوکینیټکس څه ته وایي. بیسیکلی په فارماکالوجي کې موږ سره دوه څیزونه په فوکس کې یو ډرګ دی او یو باډي ده. د دواړه افیکټ شو کوي. اوس دلته فارماکوکینیټکس څه ته وایي؟ په فارماکوکینیټکس کې موږ ته وایي چې اټ از ریفر ټو وټ د ډرګ ډز ټو د باډي، چې زموږ باډي چې دا د ډرګ سره څه کوي. وټ د باډي ډز ټو د ډرګ، چې زموږ باډي د ډرګ سره څه افیکټ شو کوي یا په دې د ډرګ باندې لري څه افیکټ دي، هغې ته فارماکوکینیټکس ویلی شي. لکه جست فار ایگزامپل موږ یو ډرګ ایډمنسټر کو، هغه که اورلی یا ټاپیکلی یا پیرنټرلی، هغه چې موږ په هره طریقه باندې یوز کوو. چې موږ یو ډرګ ایډمنسټر کو او زموږ باډي په دې ډرګ باندې څه افیکټ شو کړو یا دې سره څه اکټیویټیز وکړو چې دا خپل کم پیک پوینټ دی، خپل افیکټیو پوینټ دی چې هغې ته ورسي، نو دې ته فارماکوکینیټکس ویلی شي. یا د ایکشن آف باډي آن ډرګس، داسې ورته ویلی شي چې د ایکشن آف باډي آن ډرګ از کالډ فارماکوکینیټکس، چې زموږ باډي په دغه باندې څه ایکشن شو کوي. مین فوکس چې دی هغه د باډۍ اثر دی په دغه باندې ډرګس باندې، چې زموږ باډي د ډرګ سره څه کوي، دې پروسس ته فارماکوکینیټکس ویلی شي. اوس هغه پروسس کوم دی، هغه سټیپس کوم دي په کوم باندې چې زموږ باډي په دې ډرګس باندې کوم افیکټ شو کوي یا کوم پروسس کوي. اوس هغه کوم افیکټ چې دي هغه کوم افیکټ دي، نو هغه موږ سره څلور دي. فرست نمبر ابزاربشن، ډسټریبیوشن، میټابولیزم اینڈ ایکسکریشن یا ایلیمینیشن. په فور سټیپس کې کوم فارماکوکینیټکس چې دی په فور سټیپس کې دي: ابزاربشن، ډسټریبیوشن، میټابولیزم اینڈ ایکسکریشن. بل ډیفینیشن یې داسې هم کیدای شي چې د برانچ آف ساینس یا فارماکالوجي which deal with the study of absorption, distribution, metabolism and excretion of drugs is called pharmacokinetics. او یو شارټ فارم کې داسې ورته ویلی شي the study of ADME of drugs is called pharmacokinetics. ADME means ADME. ADME چې دا ابریویشن دی د absorption, distribution, metabolism and excretion. A na absorption, D na distribution of drugs, M na metabolism of drug and E na excretion یا elimination of drugs. اوس د ADME of drugs is called pharmacokinetics. چې موږ سټډي کوو، په سټډي کې څه absorption, distribution, metabolism او excretion سټډي کوو د ډرګ، دې ته فارماکوکینیټکس ویلی شي. اوس چې کله موږ یو ډرګ یوز کوو یا یو ډرګ ایډمنسټر کوو، نو هغې سره فرسټ اف آل فارماکوکینیټکس پروسس شروع شي. او فارماکوکینیټکس پروسس چې دی هغه دا کوم څلور سټیپس چې دي دا شروع شي. فرسټ نمبر ټول نه مخکې د دې ډرګ ابزاربشن وشي. کله چې موږ یو ډرګ یوز کوو، ایډمنسټر کوو، فرسټ اف آل د دې ابزاربشن وشي. چې دا کله ابزارب شي د هغې نه پس د دې ډسټریبیوشن وشي بلډ ته ډسټریبیوشن وشي. نو دا بیا هلته کوم انټرسټیشیل سپیسز چې کوم یا د دې کوم ریسپټرز دي، خپل ریسپټر ته کوم ځای کې د دې ضرورت وي د ډرګ هغه ځای ته ورسي، خپل کار وکړي. د هغې نه پس بیا هلته دا چې کوم خپل افیکټ شو کړي دا بیا د باډۍ نه بهر ته وښه غواړي، د هغې دپاره د میټابولیزم وشي. میټابولیزم زیات چې دي هغه په لیور کې کېږي، په نور دغه کې هم کېږي، کډني کې یا لنګس کې یا انټسټاینس وغیره کې. زیات چې دی هغه په لیور کې، لیور چې دی هغه مین پوینټ دی. نو دا هلته لیور ته واپس راشي، هلته د میټابولیزم کېږي. د میټابولیزم نه پس بیا دا د باډۍ نه جزوي د هغې لپاره ایکسکریشن پروسس دی. نو ایکسکریشن وشي دا د باډۍ نه اوټ شي.